Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, a very warm welcome to all of you to the platform of Prime Career Coaching Academy, Sharingal. अच्छा जी नंचे जमुन का टॉपिक आगे दे branches of physics. नदीना मुख्य मुंगा top contribution to physical science by Islamic world. जिधे इस्लामी दुनिया वो physical science के चुकुम अधे से किरदार दे दागे बारे की मुखबरी कड़े भी نن زمونگا ٹاپک دے برانچز آف فزکس دا فزکس مختلف شاخوں نے دی قدل تو گرو پدے کے راضی اٹامک اینڈ نیوکلر فزکس پدے کے راضی میکینکس پدے کے راضی ہیٹ تھرمو ڈائنامکس آسیلیشن اینڈ ویوز آپٹکس الیکٹریسٹی اینڈ میگنیٹزم ادا کشان ڈیر شاہ شاخوں نے نور دی خدا شاخوں نے نن ڈسکس کو ان شاء اللہ اغان اور مقبل لیکچر کے بیا ڈسکس کو لیکچر نمبر ٹو کیا خیر ہے ان شاء اللہ اور انہیں خبر آ میکینکس یعنی دا اصل کی دا فزکس برانچ دے سوشرے دا برانچ آف فزکس دے دا فزکس شاخ دے خبر ہمارے پوچھے کہنا وچ ڈیلز ود دا موشن of any objects and force exerting to produce this motion. Yani mechanics the physics ha branch de che pade ke mung de yo jism da harkat pa bare ke study ko sab bare ke da harkat pa bare ke اور دہاغ طاقت مبارک کی جکم طاقت تو جن دا حرکت پیدا کی گی خبر بانی پوچھے گا نا یعنی دو خبریں منگا اکڑے یہ منگا پا دے کی دا موشن خبر اکڑا اور بلا دے موشن دا کاز یعنی دا فورس خبر منگا اکڑا ٹک شکا نا دا من پسی کے ڈسکس کو دا من پا میکینکس کے ڈسکس کو پسی کے ڈسکس کو میکینکس کی خام خواہ چھے یو جسم کی تا حرکت پیدا کی کنا نا دے دا پارے چیز ضرور دے دا طاقت سفر کدے مارکر کے زہر کا پیدا کو نو ڈیفینیٹلی آئی ایم ایگزرٹنگ سم فورس آن دس اینڈ دیٹس وائی دا مدر رائٹنگ کی ہم دا قشان کدا دا مارکر ڈکن دے مارکر سر دے دا زخ کتا پرے دما زما کی اڑخت زی کنا کمی تے جس ویلے کی کمی تے ویلے کی فری فال موشن فری فال موشن اس ٹک دا دا اجیکٹ دے دا تا لاندے را پرے خو زما کی اڑخت دار روان دے دے سدا وجہ دار روان دے یار جے تے گریویٹی دے شدا گریویٹی اور جی ویلیوز شاید 9.8 میٹر پر سیکنڈ سکوئر تاسو الریڈی پروف کړل دا گریویٹیشن چیپٹر کې وګوره چیپٹر نمبر 5 کی دا څه شریدا میکانکس دی چې کوم طاقت لګي دا گریویٹیشنل فورس دی خبر باندې پوښښ کنه گریویٹیشنل فورس نو بده کې ځکه کم موشن پیدا کیږي فری فال موشن پیدا کیږي کم موشن پیدا کیږي فری فال موشن پیدا کیږي هم دا رنګا کچری تاسو وسوس فریکشن چې کوم دی تاسو ویل دی فریکشنل چې کوم فورسز دی خبر باندې پوښښ کنه چې دا دوه سرفیسز په خپل منځ کې په کانټیکټ کې راشي او دا فریکشن فورس د یو بل کانټیکټ سرفیس حرکت چکو ملي داسې کې دا اپوز کوي لګو ګرځم چې دا یو سرفیس دی لټ سپوز روډ دی پرې باندې گاډي روان دي خبر باندې پوښتنه کوي گاډي موشن په دې اړه کې دی ټک شو کنه خو یو د اپوزټ ډایرکشن کې فورس لري کوم چې فریکشن فورس وي نسې شریدا میکانکس دی د فریکشن فورس او جن دا گاډي خپل سپیډ کمولای شي زیاتولای شي از ویل از ودرې دی شي څه شری دا چې کومه موږ سره میکینکس کې راځي همدغه شان سپیننګ آبجیکټس وګورئ چې د خپل کومه ایکسس آف روټیشن دی یو پراپر ایکسس نه تیر چاپېره څه کېږي دا روټیټ کېږي څه کېږي روټیټ کېږي خبره باندې پوه شئ کنه لکه سرکولر موشن واخلئ سپیننګ موشن واخلئ خبره باندې پوه شئ کنه دا ټول څه کې راځي دا میکینکس کې راځي نو که میکینکس خبره تاسو ته څوک کوي چې میکینکس اصل کې داسې شی دا څه ورته وایي چې میکینکس د فزیکس څخه شاخ دی چې په کوم کې مونږ د حرکت سټڈی کوو او د حرکت چې د کوم طاقت ته وجه پیدا کیږي دغه طاقت یعنی سمپل ورته وایي چې په کوم کې مونږ د حرکت او د طاقت په منځ کې چې کومه ریلیشن دی ریلیشن د دې سکو دی سټڈی کو داسې شی میکینکس دی ٹھیک شو دویم چې کوم مونږ سره د ساسو په کتاب کې هغه د هیټ اینڈ تھرمو ڈائنامکس ګورا موږ سره دا برانچ دی یو شو اوس هیټ اینڈ تھرمو ڈائنامکس ته تاسو راشئ هیټ اینڈ تھرمو
dynamics. گورا اصل کی دلته په دوه خبرې موږ کو یو موږ د هیټ خبره کو یو موږ د ترم څه ته وایي ټمپریچر ته یعنی د هیټ او ټمپریچر په منځ کې چې کومه ریلیشن دی د دې خبره وکړو خبره باندې پوهیږي کنه ځکه چې هیټ څه ده هیټ انرژي ده او دا انرژي کله زیاتېږي چې کله ته ټمپریچر زیات دی نو موږ څه لیکلی شو چې دس از د برانچ آف فزیکس ان ویچ ډیلز اباؤٹ آف د ریلیشن بټوین هیټ انرژي اینڈ ټمپریچر خبر باندې پوښتنه دوه په منځ کې څه شری یو ریلیشن خبره مو کو اوس ټمپریچر الریډی تاویل دی چې ټیک دغه اوریج کائنټیک انرژي اف مالیکولز ان سایډ اني اوبجیکټ او چې دا اوریج کائنټیک انرژي کله زیاتېږي نو هیټ بسې دی ټمپریچر بس زیاتېږي ټمپریچر زیاتېږي هیټ څه کیږي دا زیاتېږي خبر باندې پوه شو کنه لکه زه ویل شم چې هیټ او ټمپریچر د یو بل سره څه کوم ریلیشن کې دي دا ډایرکټ ریلیشن هیټ اینڈ ټمپریچر اور ډایرکټلی پروپورشنل ټو ایچ ادر خبر باندې پوه شو کنه په دې باندې چې کومه کوم انجنز چې سپیشلی انجنز خبر باندې پوه شو کنه دا کار کوي په هیټ اینڈ ترموډاینامکس باندې د دې نه علاوه کوم ریفریجریټرز چې دي کوم څه دي ریفریجریټرز چې دي او پس باندې کار کوي په هیټ اینڈ ترموډاینامکس باندې کار کوي لکه تا سره یو ګلاس کې څه شی دی یو ګلاس کې تا سره واټر در سره دی اوبه که وچ دا اوبه زه یې کم نه دی ټمپریچر بس کې دی ټمپریچر به کمه چې ټمپریچر یې کم نه دی چې کوم مالیکول دی بل ته کلوز براځي نو دا خو بس دا به کول ډاون کیږي کول ډاون خبره باندې پوښتنه کنه اخر کې بس شي دا به بالکل فریز بشي څه بشي فریز بشي فریز اور وته جوړ شي خبر باندې پوښتنه کنه خو کدی له واپس ته هیټ ورکې نو ټمپریچر بیا زیاتېږي نو فریزینګ د لیکوډ سټیټ ته لیکوډ نه بسته بدل شي ګیشیس سټیټ ته بدل شي کوم سټیټ ته ګیشیس سټیټ ته بدل شي دا ټول چې کوم موږ ډیسکس کوو دا موږ پسې کې ډیسکس کوو دا موږ به هیټ اینڈ ترموډاینامکس کی دا موږ ډیسکس کوو چې هیټ اینڈ ترموډاینامکس چې کوم ده دا اصل کې د هیټ او د ټمپریچر سټڈی دا او د دې عمر سره کوم تعلق ده دا د هغه مطالعې د مختلف قسمه اگزامپلز چې کومه ماته استه درکړو د دې نه علاوه چې بل کوم ده هغه ده سلیکشنز اینڈ ویوز اسیلیشنز ګوره چې کومه ده اسیلیشنز اینڈ ویوز دا د فزیکس سره شاخته کنه چې په دې کې مونږه دوه رنګ موشن سټڈی کوو دا موشن به خپل د سنټرل پوینټ نه اخوا دی خو کې یا به ښکته بره کیږي یعنی ٹو فرو یا اپ اینڈ ڈاؤن موشن خبر باندې پوښتنه کنا دته شي دوی اسیلیشنز او ویوز هم سیم موشن کوي یعنی کوم ویوز دا والا ما دا ویو دی ما سره دا دا ایکویلیبریم پوزیشن دغه خپل چې کوم سټاتیک پوزیشن یا ایکویلیبریم پوزیشن د نه حرکت برا حرکت دکې کنا اپ اینڈ ڈاؤن حرکت دکې کنا دا څه پسې کې سټڈی کوم دا څه په اسیلیشنز اینڈ ویوز کې چې کومه ده زو سټڈی کومه د خبره باندې پوه شئ کنه لکه دوه رنګه حرکت یو ٹو اینڈ فرو موشن د ځان سره نوٹ کړئ ٹو اینڈ فرو موشن آر اپ اینڈ ڈاؤن موشن ود ریسپیکٹ ٹو ایٹس مین پوزیشن اوکے دا اور دے ایگزامپل چکو مدے تاسو دا سپرنگ کما چھ ماس سپرنگ سسٹم دے ماس سپرنگ سسٹم اگا تاسو ویلے دے پٹن کلاس کی وے کو رہی چھ لیٹ سپوز داما سارے او سپرنگ دے دے رہتا ماس اٹیچ کڑے دے ادھر دے ہوتا ہے او سپورٹ یہ سپورٹ پسی ردا جوڑن کڑے دے دے منی چھتا کلا فورس ہو لگی نو دا حقا ترشی بجے کلا پرید دا حقا تبرا سکے دا حرکت کئی یا یو رسی دا دلته په دې سپورټ پسې تا دا رسی تړلې ده ٹھیک شو دا یو سایډ د جټکا ورکی دا رسی څنګه چل کېده دا سره سي حرکت کوي ٹھیک شو دا چې ری ویوز اینڈ اسیلیشنز دي ٹھیک شو هم دا کما आवाज چې کوم باډي پیدا کوي لکه دا دا اسیلیشنز د وجه نه پیدا کیږي بیکاز مالیکولز اټمز اسیلیټ سو دټس وای ساوند از واټ ساوند از پروډوسډ ته خبر باندې پوه شو کنه نو د اواز موجونه د تاسو والی د اوبو موجونه والی د غشان د سپرنگ چې کومه موشن دیتا والی دیز آل آر د ایگزامپلز آف وٹ آسیلیشنز اینڈ ویوز سو دم هیر
बोल चुकुम अदे ऑप्टिक्स दे सुशेदे ऑप्टिक्स पूरा ऑप्टिक्स चुकुम अदे ओन्ने खबर ऑप्टिक्स ऑलरेडी तासो डिस्कस कर दे माकी ऑप्टिक्स दा फिजिक्स हा शाख दे छपदे के मुंग स्टडी को डिफरेंट प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट दरअना हम मुख्तलिफ उसमें प्रॉपर्टीज पे के स्टडी को लगे मिसाल पत्र बन जाए बता सुन चिकम प्रॉपर्टीज लगे लेट सपोज मंगो पे के वाई यू रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट ठीक चुका ना रिफ्रेक्शन ऑफ लाइट रिफ्रेक्शन ऑफ लाइट ठीक चुका ना एज वेल एज इंटरफेरेंस ऑफ लाइट खबर बनी पोषेगा ना इंटरफेरेंस ऑफ लाइट ओके दा अब मुख्तलिफ किस्म वासितों के चिकम दरअना स्टेट दे दगे मुबारक के मतलब की स्टडी को ऑप्टिक्स की युवा सीधा ना पूरा कम अच्छे कैमरा दा द कैमरा को मदद सर मुंगा यो प्रॉपर मोमेंट या पिक्चर जो मैंने कैप्चर कर वजह शो ठीक शो हम दा गशान कम टेलीस्कोप सीधा सो इन्हें टेलीस्कोप लगा जेम्स वेब टेलीस्कोप उसो गोरा दा गशान जो को मदे हबल टेलीस्कोप गोरा ठीक शो टेलीस्कोप ऑप्टिक्स बांधे खल को अमल खड़े दे आओ टेलीस्कोप जोड़ खड़े दे बाइनोकुलर जो गोरा ठीक समझ में जमन को दूरबीन न वायु खबर बाद में पूछे कना इन्वेंशन ऑफ फिजिक्स हम दा शान माइक्रोस्कोप गोरा चियो रिवोल्यूशनरी प्रोडक्ट डिवाइस थे ठीक छ कना व मेडिकल साइड पर ने दी इस्तेमाल की खबर बाद में पूछे तो मुख्तलिफ किस्म एक्सपेरिमेंट्स को लो दबारा दा टोल पसे के राजी दा पो ऑप्टिक्स के राजी पसे के राजी ऑप्टिक्स की राजी द देन अलावा चिकमा डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ लेंसेज दी और आईज ओके लेंसेज ठीक है ना नो दबसे के राजी दबो ऑप्टिक्स की राजी द ऑप्टिक्स को उसूल बने दा सकीरा कार की नो द फिजिक्स हब शाख चिपकम के मुंग दराना का नो द मुख्तलिफ किस्म द प्रॉपर्टीज जिक्र को नो द कम दे ब्रांच सो ये तो हुई ऑप्टिक्स ओके दा बल चिकम मुंग सर दे इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म द मुसरा इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म चिकम अदे पते की असल के मुंगा द चार्ज खबर को खबर को द चार्जेस वो द चार्जेस चिकम अदे द प रेस्ट किम के देशी द चार्जेस प सकी के देशी प मोशन के हम के देशी खबर बने पोश करा हो जिकला चार्ज पर मोशन की राशि रियास आते दे दो जना यो फील्ड पैदा की जिकम तुम से शेवायु मैग्नेटिक फील्ड खबर बने पोश करना या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड वर्क हुई ठीक शो ऑलरेडी पर टेंथ क्लास के बताता सो वाई चिपा इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म दे के मुंग असल की द चार्ज खबर को चार्ज पर रेस्ट के देन स्टेटिक चार्ज दे कर चार्ज पर मोशन की शो नो करंट पैदा की ऑलरेडी हिसाबी तरीके से रख रहा से मिले करे शो आई इज इक्वल टू क्यू डिवाइडेड बाय टी द फ्लो ऑफ चार्ज इन पर यूनिट टाइम इज कॉल्ड व्हाट करंट नो क्यू चार्ज दे टी टाइम दे आई से शेयर द करंट दे और द देन अलावा चिकमा सर्कट दे सर्कट खबर मानी पोषक है ना सर्कट यानी द करंट द फ्लो द पारा जो क्लोज पाथ द लेट सपोज था सो टेंथ क्लास की दवाई छिदा रेजिस्टर दे मदे माँ स्विच लगा हुआ दे मैं बैटरी कनेक्ट करे था प्लस माइनस स्विच पर दे टाइम के ओपन दे ओपन सर्कट दे कदा माँ क्लोज कर दे रेजिस्टर ने करंट से की किताब थेरी है नो दा उसे शो क्लोज सर्कट शो न द करंट द बैदो द पारा द चार्ज द बैदो द पारा यो बंद लारा दसी शेरे दा मुंग पा इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म की दा चार्ज असल के स्टडी को और ये चार्ज देर से इस्तेमाल आदि का स्टैटिक लेवल वो गोरे एज वेल एज डायनामिक्स चिको मेरे सासुपर करंट करंट सॉरी करंट का दासो गोरे सासु पकोर की टीवी पर करंट चलेगी बिजली फैन पर करंट चलेगी इसी पर करंट चलेगी नो करंट दा द फिजिक्स देर यो ब्रॉड ब्रांच दे जिकमा तमुंगा इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म वायु नो अदे मतलब दाशो चिक द बिजली द चार्ज द फ्लो दवाजना मैग्नेटिस पैदा की क्यों दी मैग्नेटिस दवाजना बिजली में पैदा की क्यों चुमूंगा इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन वायु और इंशाल्लाह टेंथ क्लास कर चाशो अपनी पर इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन बने जो मुझे डिटेल लेक्चर में कड़े दे तसलाट शही हवो गो रही चिपदे जान पो के चीज मैग्नेटिस दवाजना सिंह बिजली पैदा की वट इज़ इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन एंड हाउ जनरेटर वर्क्स खुद दुमरा चूँकि नाइन्थ क्लास वाला ही दुमरा
سرایات ساتئی چې الیکٹریسٹی اینڈ میگنیٹزم از اے برانچ آف فزکس اینڈ ویچ ڈیلز اباؤٹ آف دا چارج اینڈ اسٹیٹک اسٹیٹ اور اینڈ موشن خبر باندې پوه شئ نو په دې کې بیا دلته چې کومه اگزامپل تاسو در کړی دی الیکٹریکل چارج مثال در کړی دی چې ٹو ٹائپس آف چارجز ون از پازیٹیو اینڈ ادر ون از نیگیٹیو دیز آر اپوزٹ چارجز سو اپوزٹ چارجز اٹریکٹس ایچ ادر وائل وین ایور آئی ایم ڈسکسنگ اباؤٹ آف دا سیم چارجز سو سیم چارجز ریپیل ایچ ادر دا یو بل سکے دا یو بل دیکھا کئی اور دغه شان چې کومه الیکٹرو میگنیٹس دی دغه په باره کې ذکر کړی دی نو هیله لرم د دې ځای پورې به تاسو نه څه آډیا اګین کړي د چم څه پوښتنې په کمنټ سیکشن کې ضرور موږ نه پوښتنه وکړي او ان شاء الله کومه چې موږ سره دغه برانچز پاتې شو 1 2 3 4 5 پنځه برانچز پاتې شو دا به په لیکچر نمبر 2 کې ریکارډ کړو ځکه چې ویډیو لږ موږ سره اوږدېږي نو په لیکچر نمبر 2 کې به ان شاء الله دا ریکارډ کړو تر دې دمه بس دومره او کچا دا ویڈیو میں خواہش نو ضرور خپل 9th اور 8th کلاس ملګرو سره دا شیئر هم کوي او کدا چینل باندې تاسو نو ویو نو چینل ضرور سبسکرائب کوي په لمس پر دلا پامان.